بعد خلق بابا تلے کے دا خیر دا ہوئی اندا کو لکے خما بلا بعد خلق با یو سلی اقصر اصد در مادا لگا چی اکرم آقا ما تبی بی جیرا دا دیر خو کردی دا چل کیا آقا چل کئی ما ورطای محکین امرکا سکول و آقا دا غوای خلق تکناس تجاری او آقا حد کو تکنزل کی او خلق متناس وارال دا مختصر گوند تقریب دو مونگا چی جو بیش روئے تو ظلمت نقاب تر گوشد امیر زنگت کوئی بشاچی برزد عزیزانو ما تیر و رضو که برطا کال که بوز بادول یو سرے راگ داست دیدی ولو نراتی ما ورطوی چه خود ظالم زیادا سکر یا المرانی ما تا گورا تا هم یو لنگی خون تا مولای دی خلی بازی می دست سرازی تاست مصالح خور اخمان بابا ویلی دی چه هر خواه چی کلب لار بشیر اخمانا اما خبر اوی خوا اوی اوی دایا لبس شکم دی دا سیغه دا اسم تمخیر دا علماء بوی دی دا سیغه دا اسم نما عرض کولا که دا دنیا یو کسیم لرائی چکی دون که دا سیغه نن باوازو شی تور با دینگر سوار لسنو پیگیلا نکمو شهر او تا
معنا کتابونه واخلو نور لمین یوسف زی بعد دوه درې خبرې دوه درې شعرونه او د دې محفل مشر میلما د تاسو مزاح پاشا ماسټر صاحب او ستاسو پرنسپل صاحب د دې کالج په دغه درې ملګري پاتې دي مختصر خبره ده او نور ملګري خو بالکل ځای ماله چې کوم شته دي دی په دغه ځای باندې کېنئ ډېر مزیدار پروګرام دی او یقینا چې تاسو هر کال د مشاعرې مستحق یئ د پروفیسر اظهارالحق صاحب ته خواست کوم چې هر کال چې تاسو د مشاعرې تابعا کوي او انشاءالله تاسو په شاعر ګوتکدئ راوستلې زما کار دی چې څومره شاعران ستاسو خوښې وبراولو او هر کال په مشاعره کوو تاسو د مشاعرې اورېدلو والله خلک یې مونږ ډېره ډېره مننه کوو نور لمین یوسفزی راغواړم یو کتاب وایم توره که پسه شي د لوره ښه ده توره که پسه شي د لوره ښه ده دردنه خور د دره روره ښه ده تورزن خور د دله روره ښه ده زما د لختو او وښو جونګړه ستا د پخو خښتو د کوره ښه ده.